ایټی ای والے دا پیغام ورکو ما جتا سو بل او درو دی وای او ټول پولم کړي کتا سو کې طاقت حضور نن روزه جدا د جمعیت دا بابیل ساسو مخنیوي وي روانو دا قائد په حکم باندې او الحمدلله قائد چې سو نو سو نو وخت یادین وال تبا تیرو ځان سره خپل د خوراس کا کلوخي دغه یو راتن کې اوله ګل د خوراس کا کې اوزه په موټر سایکل روانه کړه ته منځوي ته شي ودنم په موټر سایکل ته په نن دن تیر کړو او نن بیا روانه مسلام او که څنګه خوشاله واګي دا مردان موږ سره تقریبا س پیسې چې دغه شی ټول چاند نه کړو دا تقریبا س 40 گاډیو 40 گاډیو زه په موټر زه په گاډی کې نشم سم او دا اسلام آباد جو پیر بیا خپل تاریخ الحمدللہ دوراوی جمعیت علماء اسلام دا جن شان جلوس اسلام آباد کی طرف سے اللہ تعالی شاباش یو لین کے شٹ